بسم الله الرحمن الرحیم مونږه مایکروسافټ ورډ کې انسرټ مینو کې مختلف کمانډز ویلو د کې پاتې چې کوم مونږ سره دی مثلا هیډر او پوټر مونږ سره پر انسرټ کوو نو د کوم کانټینټس چې مونږ د هر پیج په ټاپ باندې یا باټم باندې غواړو هغه مونږ هیډر او پوټر کې انسرټ کوو هیډر په ټاپ باندې راځي او پوټر په باټم باندې راځي هیډر کې مثلا دا 3 کالم هیډر مونږ سلیکټ کو په دې کې په فرست کالم کې مو ولیکو چپټر نمبر 1 سیکنډ کې ما ولیکو انټروډکشن او تړ کې موږ ولیکو پیج نمبر ما انسرټ کو دی باندې نو دا به موږ سره د هر پیج په ټاپ باندې راځي د کې موږ څومره پیجونه انسرټ کو هغه کې به هر پیج کې درازي پیج نمبر 3 پیج نمبر 2 او پیج نمبر فرست هر پیج په ټاپ باندې بدغه هیډر راځي بده کې کوم چینجز کول غواړو د باندې ډبل کلیک کو مونږ دې کې چینجز کولای شو کمپیوټر ته مونږ ځو نو باټن ته بلاړ شو د پیج دې کې مونږ انسرټ کولای شو یا دې ځنه مونږ پیج پوټر او دې ځنه مونږ سلیکټ کولای شو مثلا دې کې مونږ چینجز کو پیج نمبر 1 کلوز نو دا به زموږ سره د هر پیج په باټم کې موجودي prepared by غینه بعد پیج نمبر څنګه چې موږ هیډر او فوټر کې ډیسکس کو نو موږ انسرټ کولای شو ټیکسټ باکس موږ انسرټ کولای شو ټیکسټ باکس کې مونږه سلیکلو کو او هغه به مونږه فارمیټ ورکولای شو بیا کوم زبانه ایڈجسټ کو مثلا د کې سرټیفیکیټ اف اچیومنت ټیکس ریپینګ کې به دا مونږه ترو کو اوس دا ټیکس باکس مونږه کوم زبانه انسرټ کولای شو سپیسینګ مسله به مونږ سره نه دینه مونږه چې کوم بارډر دی هغه ته لري کولای شو د آوټلاین په ترو باندې نو آوټلاین نو بارډر ختم شي دا غینه بعد مونږه ورډ آرت انسرټ کولای شو ورډ آرت کې مونږ سره مختلف سټایلز دي مثلا پروویژنل سرټیفیکیټ ټیکس ریپینګ باندې دې مونږه چینج کو او کوم ځای باندې مونږه ایڈجسټ کو کرویچر مونږ سیوا کو اوس چې مونږه دلته لیکل کو هغه به مونږ سره د کې دن نخکاری دغینه بعد انسرټ مینو کې ډراپ کې مونږه یو لیټر مونږه څو لاین ایکسټند کو مثلا ما دی نیوز ولیکو دکی ټیز ډراپ کو ډراپډ ډراپ کې آپشن کې مونږه څو لاین دغه ایکسټند کولای شو ډراپ اوس by default 3 لاین نیکسٹ لاین بعد سره نه شروع کیږي او د دې لاین مونږه نمبر اف لاین چینج کوو نو ډراپ آپشن ته ولاړ شو او د دې جنبه نمبر اف لاینز مونږه چینج کولای شو مثلا 5 لاینز ما دا سیوا کو مزید 5 لاینه به سره پیرالل راځي
نیکسټ لاین به بیا سره نه راځي. ډراپ کیپ آپشن هغې نه بعد موږ سره ایکویشن دی. ایکویشن د میثس چې کوم ډیفرنٹ ایکویشنز دي هغه موږ دې نه ایډ کولی شو. باینامیل تیورم expansion of SM quadratic formula وغیرہ مختلف ایکویشن مونږ دینه ایډ کولای شو. هغه نه بعد به سیمبلز مونږ مختلف سیمبلز چې کوم سره کیبورډ باندې نه مثلا الفا بیتا ګاما وغیرہ هغه سیمبل مونږ دې نه ایډ کولای شو. دا سیمبل لپاره مونږ یو شارټ کټ کیم جوړولای شو. مثلا کوم سیمبل چې مونږ بار بار یوز کوو هغه لپاره مونږ شارټ کټ کی هم جوړولای شو. مثلا دا سیمبل ز بار بار یوز کوم د دې لپاره مونږ شارټ کټ کی یا بیٹا سیمبل ایڈ شارټ کټ کی او پریس نیو شارټ کټ کی کنټرول شفٹ او بی ما پریس کو. دا الریډي اساین شوی دی. کنټرول شفٹ او 1 ما پریس کو. دا ان اساین دا اساین او بیا کلوز او دام کلوز. کله چې مونږه کنټرول شفٹ او 1 پریس کو کنټرول شفٹ او 1 نو بیٹا سیمبل به مونږ سره راځي ډاکومنټ کې. هغې نه بعد سیمبل زم انسرټ شو ایکویشن هم انسرټ شو. نو دا مختلف آپشنز مونږه انسرټ مینو په تر باندې انسرټ کولای شو. نیکسٹ ټاپک به ان شاء الله مونږه پیج لیاوټ وایو. الله حافظ.